لاندې باندې خې الحمد لله ستاسو په دوای ور سړی ته په خندا یو سات تیر او ټایم پاس کوم مرکه شپې سبا کو ستا کوم ته لکان تیر سپره زه خو الک نه ما زه غټ سړی یم ما دا وړ سړی د ریکارډ لپاره خلغی خلک ویډیوګانیک ولې ولات یو غور واچو یو سندره یو ام دا اندی سیدا دا اندی سیدا اریته دا سٹارټ کړلې د خو ما کاری بده ته ناتو نه شروع نه مسته وته څنګه سندره سٹارټ کړې یغه پوی کړه ما سیمانه ما خپل لایف کی هغه بیا رانه ویل زی کاری ور سره مخته یو ته پام می نه بس سره نه ویل زی هلک هلک لږ ډبل ټیپ خو راته